یو افغانې ورور په 300 روپۍ باندې یو شی خرڅی کنه نو زما اوسه ایمانی تقاضا داده د پښتو تقاضا داده چې مونږ تاسو هغه 13 دهغه نه په سل نه بلکې په 200 روپۍ تر واخل وو ورې دا خبره لګ محسوسه کئ د هیت چانس ردان غواړي کنه چې د خپل کور د یو ګلاس خرڅی ولله کده هیڅ چازلو غوړی نو مجبوری چینه شي بس خلک دراسراولهږي او زه په ځبانه منډیاني لګولي او دا خبره کوي چې افغانان کډوډی پلانې کډوډی پلانې کډوډی راځي چې پلانې تلاړ شو دا کم قیمت باندې سامان واخلو به خرس کو ګټی پکې وکونو د ډیرو خلکو په دغه سي وخت کې دا کاروبار ګرځیدل نو ساته د کم مسلمان نشي دا دغه سیمال حال واخي سو په دې سخت وکه دا د مجبورین ته غلطه ګټه واخیسته نو والله ک دغه ګټه ستانه نصیب شي دغه ګټه وللا کنه ستانه نصیب شي نه ساده اولادونه نصیب شي او نه ساده اهلو عيال نصیب الله بده داسه خساري او داسه نقصان سره مخامخ کی چې دغه ګټه وټه او دغه ټول مال هاله بده افغانان روان دي کړي وړي خپل وطن ته زي او ولي زي چیرته زي په سو جزي دغه ټول خبرونه تاسو واقف يې په ميډيا باندې ګوري وق وق باندې خدا دغه مطابق در سره یو مهمه مسأله یو مهمه خبره شریکول غوړمه او دا خبره زده کوم پرستی په بیم بنیاد بندین کوم سره د افغانانو د پاره نه کوم بلکې د هر انسان د هر مسلمان د پاره دغه مسأله او دغه خبره دا. دا دا ده هر دغه چې مثال دی وخه افغانان په کثرت سره روان دي سبب دغه خبره وکم چې هغې کډوډي خمه خه د یو وطن نه بل وطن ته زی د هغه فاینانشل دومره مضبوط نه دی دومره قوینه نه دی دومره پیسې هغینه لري چې هغوی دلته کوم قیمتي سامانونه اخیستي کم مالونه اخیستي کم, مالون کم غواګانی سیرلی چې لی او شبل شه د ټول د کور سامانونه ور سره خمه خا فامیل د دکی کلون وختونه تیر کړي دي زندگی تیر کړي دا نو په دغه وخت کې چې هغوی سره د ټول د پاره دومره کرایه دومره ګاډی نشکوله چې هغوی د ټول سامانونه لزان سرویسی نو دراسي وخت کې دویره لګيږي د خپل کور هغه سامانونه چې دویر په سختو باندې خسي لس لس شل شل او شلچل روبې جمع کړي او دغه سامانونه به د کور قیمتي قیمتي خسي او دغه مالونه په خسي نو په دغه سخت لن تنگ وخت دویره لګيږي دغه سامانونه خرسي په دغه پیسو باندې د لارې کرایه یا شبلشي جوړو یا بیا زی التا کډوړي د هیچا و اورې دا خبره لږ محسوسه کوي د هچ چازړه دانه غوړي کنه چې د خپل کور د یو ګلاس خرس کی والله که دا هچ چازړه غوړي نو مجبوری چیرې شي بس بیا هوتا سماله ده خبره نو خبره مې دغه کوله چې په دغه سخت وخت کې یقینا سخت وخت ده په دغه وخت کې دغه سي خلک شته زماده غوګونو ته دا خبره راورسې ده ما دا ویډیو نه کوله خو ډېر مجبور شوم دغه خبره زم ما غوګونو ته راورسې ده او په دې بنیاد باندې دا خبره کومه دغه مسالتا سو در مخې ته کوم چې ډیر خلک الحمدلله مونږ اوري مونږ ګوري مونږ شرمینه کیږو مونږ خبره باندې څنګه څه عمل کوي نو غوړ مچې غوي دغه نقصان او خساري نه بچ شي نو ډیر خلک دغه سیرو ولګي او ځې په ځې باندې منډیاني لګولي او د خبره کې چې افغانان کډوډی پلانې کډوډی پلانې کډوډی راځي چې پلانې تلاړ شو د کم قیمت باندې سامان واخلو به خرڅ کوټي پکې وکونو د ډیرو خلکو په دغه سې وخت کې د کاروبار ګرځیدل لري نو ګوري مسلمانانو رونو دا یو ډیر اهم مسأله د دین اسلام او د شریعت د خپل ځان او د قوم پرسی په بنیا دي درته کومه رسول الله صلی الله علیه و سلم ډیر په سختی سره د یو مسلمان د مجبورین د غنټي فایده اغستون ا جیزه فایده او ګټ اغستون ډیر په سختی سره موږ نه فرمایلل دا دین اسلام لاشي خپل علما او تکینې خپل علما کرام او تکینې د دغی مسأله په درته پورو وضاحت وکي نو دوی هم را درته وایمه چې یو خو دین اسلام او زمونږ استاد خو پیغمبر صلی الله علیه و سلم د دې عمل مونږ تاسو منکړیو او دوی ما خبره درته د تجربه په بنیاد او ډېر یقینی دا خبر ازان سره ولې کې یا د وسات ایل ازان سره دا خبر درته کوم ډېر په زمواري سره چې کنن مونږ تاسو د یو مسلمان رور د هغه د مجبورین غلطه فایده واخیسته له غلطه ګټم تر واخیسته له داغه مال او مسلمان په کوم قیمت باندې واخیستلو او په دې سوچ باندې ما واخیستلو چې په دې کې بزګټه وکمو پیسې به پکې وګټم کنه نو دا خبره در تزه حل فن کوم چې دا یاد وساته د کم مسلمان نشي ته دغه سیمال حال واخیستو په دې سخت و کې دغه مجبورین ته غلطه ګټه واخیسته نو الله کې دغه ګټه ستانه نصیب شي دغه ګټه وللا کنه ستانه نصیب شي نه ساده اولادونه نصیب شي او نه ساده اهلو عيال نصیب شي الله بده داسه خساري او داسه نقصان سره مخامخ کی چې دغه ګټه وټه او دغه ټول مال هله بده په هیر شي نو په دې وخت کې تاسو د خپل ورونو سره ودريږئ او د ایمان او د پختو تقاضه خدا ده چې یو افغانۍ ورور په 300 روپیه باندې یو شي خرسي کنه نو زموږه سې ایماني تقازه ده د پختو تقازه ده د چمنگو تاسو هغه 16 نه په سل نه بلکې په 200 روپۍ تر واخلو در اصل روپۍ اضافي مو تا په کاږي جاګته ورکو چې په دې باندې د لاري کرای او د خپل اهل او عیال خیال به وساتو په سې تر کې باندې ځان ورسوو دا زمونږ ساسو ایماني تقازه ده او دا زمونږ ساسو د پختو تقازه ده نو دا خبره به مونږ او تاس زانس ریاده وساتو کنه چې اپوختو کې مټل دی وای غره پر غره ور... نو ورځي خو انسان پر انسان باندې ورځي پدې مټل کې دنه ډېره خبرې پټې پرتي دي او بل دويمه خبره دا کنه چې الله دینه کې الله دینه کې کنن موږ د هغه د مجبوریت نه غلطه ګټه واخلو کنه نو وتلک الايام نو دا ویلوه بین الناس دا نظام خو ډېر ناشنا ده نن ک پاغې ده نو کېلېش سبب موتابه اندې شي بیا به مونږ او تاسو په اندازې وشي چې کله پما او تابا نږدې د الله دین کې الله دین کې دغه سخت وخت او زه د ډیر مجبوریت نه کوی او سې خرصومه او د دقیق مزه 200 روپۍ ولا کوم بل راشي راتوي چې په دا ما ته 300 روپۍ راکوم په 1500 روپۍ راکنو په دغه وخت کې بیا انسان ته پته لګیږي نو د هیڅ اده مجبوریت نه په غلطه ګټه فائدنه اخلو او دا مسأله یوازې د افغانانو د پرانه بیانو مخکې پاکستاني د هغې هندستاني د هغې د هر ځای سره تعلق ساتي د ټولو د پر دغه مسأله یکسا متفق ده برابر ده دین اسلام چې دغه د کومپرسی په با بنیاد باندې خبره نکړي د شریعت مسأله د کومپرسی په با بنیاد باندې نه لکه ازما په دې خبرو باندې به با ان شاء الله تاسو عمل کوئ او دا به تر نور مسلمانانو تر نور پښتونوبو د ضرور رسوي ور سره به شریک کوي چ ډیر خلک په دغه وخت کې په دغه عذاب کې مبتلا دي ال هغه مونږ توسه ہدایت را نصیب کی د ټولو پښتنو نامي مسلمانانو په حال دی الله خصوصي رحم وکي او کوم خلک چروان دي کوم خلک چې د ټولو دی, دی الله سفرونه به خطر کی د ټولو په حال دی الله خصوصي رحم وکي او زمونږ استاد ټولو دی الله حامین او سرمددګار شي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته